Miriam. Tú no estás en el astro, السلام علیکم گرانی مینوالو زه فیضان بلوچستان یو ځل بیا حاضر مو دوستانو دا تاسو ورکوټ شاندې کلیپ سایکو د علي شزیر 07 دا دوبۍ کې د لیدل هلته کې شو کې نو خلکو ته وایي چې دینو زه دلته کې راغلی یم د چا چا خوښ یم نو ټول ورته چې دینو لاسونه اوچت کړل ځانونه داسې ورته وویشتل زما خوښه وي زما خوښ هر یو کس دا وایي چې علي شه زما خوښه ده نو علي شه په خپله هوښیاره ښځه ده اوس زه درته شارټ کټ الفاظ کې دا وایم چې هغه ډېره هوښیاره ده پاکستان کې ورته پته ده چې څوک ورسه واده نه کوي دوبۍ ته لاړه هلته کې دا تپوس کوي چې زه د چا خوښ یم او چې کم چې دی نو ډېر غټ د علي شه چې دی نو لور دی ورسه زیات مینه کوي نو هغه به په میدان ته شي وایي د علي شه زه تا سره دلته کې په دوبۍ کې واده کوم بس ته هم دلته کې پاتې شه نو اصل وجه چې دی نو دا خبره ده نو الله دې وکړي دوبۍ کې د شیخان دې واخلي علي شه تا سره واده وکړي بس همالته کې اوسېږه تازان هم خلاص شي د دوچا هم خلاص شي او د سونیشا هم خلاص شي ولې سونیشا هم هلته کې دوبۍ کې او نن سبا ګرانه ګراني ده پاکستان کې او تاسو ته پته ده څه خوند مزه نشته کاروبار هم نشته بس دوبۍ کې یې نو هلته کې بچې دی نو یو دوه میلیونه به ستا په نوم باندې به ولیکي نو شیخان نو هلته کې به ښه چې دی نو عیش عشرت به کې او ښه آرام سکون سره به د ژوند تیریږي زما خدا دوا ده چې الله دیو کې د علي شه واده مال ته کې شیخانو سره دی وشي ولې به نه دی شیخان به وسه واده چې دا ولا آفرو کې د دې چې دینو رضا وي نو بس د شیخان به خام خواه وسه واده کې یو نه یو شیخ به راوچت شي وایي زه علي شه سره واده کوم نو ښه خبره ده واده دیو کې ښه خبره ده نکاح دی تړي بس هلته کې پاتې کیږي هلته کې د ژوند خپل تیری پاکستان کې اوس هم ګرانه ګراني ده حالات هم زیات خراب دي نو د چا به مزې کې بس علي شه به هلته نه به پیسې به ورته رالیږي او اوس هم غریبي ده نو الله پاک دې په دې باندې هم خیر وکړي او بس د علي شه هم چې دی نو د الله د علي شه کور هم آباد کړي او بس دی هم خوشحاله وي بس دوستانو زما دا میسج دا پیغام و قبول کړي مانه څه غلطي شوي نو زه بښنه غواړم ما یې خپل دوستانو سره شیر کړم دا ویډیو انشاءالله ډېر زر تاسو سره به یوې نوې ویډیو کې به ملاقات کېږي د لوی الله په امان وسلام